د ننګرهار د امنیه قومندانې ویاند حضرت حسین مشرقي وال وای د اچین ولسوالۍ د مامند درې سور کمر سیمه کې د داعش ډلې اړوند دوه تنه ځانمرګو بریدګرو چې ځان پورې چاودېدونکي توکي تړلي وو مخې ته تر رسېدو وړاندې د یادو توکو د چاودنې له امله دواړه ځانمرګي وژل شوي. تېره ورځ د اچین ولسوالۍ اړوند مامند درې سور کمر په ساحه کې دوه تنه ځانمرګ داعشیانو غوښتل چې د حمزه په نوم روانو عملیاتو په منصوبینو باندې ځانمرګي بریدونه ترسره کړي. موخه ته رسېدو وړاندې دوه تنه ځانمرګي چې د چاودېدونکو توکو څخه ډک واسکټونه پر تنو دغه خپل چاودنه کړې ده. په نتیجه کې دواړه ځانمرګي وژل شوي دي. له بلې خوا د چپرهار ولسوالۍ د سفرې سیمه کې د بې پیلوټه الوتکې په هوایي برید کې اووه داعش وسلوال وژل شوي. نوموړی وایي په یاد هوایي برید کې ملکي وګړو او امنیتي ځواکونو ته زیان نه دی اوښتی. همداشان تېره ورځ د چپرهار ولسوالۍ د سفرې په ساحه کې د بهرنیو ځواکونو بې پیلوټه الوتکې هوایي برید ترسره کړی دی چې په ترس کې اووه داعشیان وژل شوي دي او دوه نور ټپیان شوي دي. همداراز مشرقي وال وویل په چپرهار ولسوالۍ کې د وسلوالو مخالفینو د ځپلو په موخه هوایي عملیات دوام لري او په نږدې راتلونکي کې به ځمکني عملیات هم پیل شي. هوایي عملیات د امنیتي ځواکونو دوام لري او په کومو ساحو کې چې امنګ اطلاع ترلاسه کوو هلته ګډ امنیتي ځواکونه شتون لري. ملي اردو دی، ملي امنیت دی، ملي او سیمه ییز پولیس هلته شتون لري، کولی شي په مستقلانه ډول عملیات ترسره کړي. د یادونې وړ ده چې د چپرهار ولسوالۍ په ځینو سیمو کې د تیرو څو ورځو راهیسې د داعش وسلوالې ډلې او طالبانو ترمنځ خپلمنځي نښتې روانې دي.